مدینہ منورہ دا خیال کوا اے دادب ذرہ ذرہ دا خیال کوا حسنہ ټول عمل دې نیس نابود شي د نبی پاک روضه د خیال کوا جبرائیل بپا دب چې پیرات للوا دا هم هغه دروازه د خیال کا اے مخامخ نبی تمخبل خوا تشاکا دلتا دک طریقہ د خیال کوا ملائک پہ گیر چاپی درود وائی دا درود سلام حلقہ دا خیال کوا دا بقی پا مقبرہ کی زان حاضر کا دیر جخت ورسر د خیال کوا جانان رب تا وسیلہ کا دعا غوارا دیر نویا وسیلہ د خیال کوا کتن پوئی گراشا چی دی پوئی کم دکابی دغکاب د خیال کوا نات بخیال لکا غمجن محمد زمانا ستاخوهم جبا اگدد خیال کوا کلبستا حرم پسترگو انما نبی ارمان لرما نبی استاد مزار تاسوی ارمان لرئی کنا بیا ټول وای ارمان لرما نبی استاد مزار ارمان لرما نبی داسی پمینه وای چې کم از کم چې شالم ته خواواد ورسول داسی پمینه وای کله بستا حرم پسترګو وینما نبی ارمان لرما نبی استاد مزا و ارمان لرما کل بدر شمزا درب حبیبا پیو نظر دکرم مکڑ قریبا طاقت میں نشتا درد لوبی وسیما نبی ارمان لرما نبی استاد مدار پمینہ بینوئی ارمان لرما نبی استاد مزار و ارمان لرما نبی یار کل بستا حرم پسترگو انما نبی ارمان لرما نبی استاد مزا و ارمان لرما نبی د مدینه بے مثلا
عجیب خار دے چې پاکستا محبوبا کل مزار دے زی تجلی دا عرش نبر دی دا حرمان نبی ارمان لرمان نبی ستا دا مزار و ارمان